مونږ په تیر لیکچر کې په دغه پاپ اپ مینیو کې پرسونلایز دا مو ویلو یعنی مونږ اول څه ویلو انوایرمنټ انوایرمنټ نو وروسته مونږ پاپ اپ مینیو چې د سمره کمانډز ول دا مو ویلو اوس راځو چې کله زه په دې سٹارٹ مینیو دا کنه پدې باندې یو کلیک وکم او هغه دا لیفت یعنی چپ کلیک وکم دې څه چې کولای وي سٹارٹ مینیو خو کله چې زه د دې د پاسه رائټ کلیک وکم دې سره یو بل لیست یا بل مینیو را کولای وي چې دا مینیو ته څه لیکيږي کیم څه وروي کیم د کیو مطلب دی کوئک د ا مطلب دی اکسس او د ام مطلب دی مینیو یعنی دې مطلب دا دی چې د دې کوئک اکسس مینیو په ذریعہ باندې موږ وتا چې کولای شو چې یو پروګرام په چټکۍ تیزی سره څو کو خلاص کوئک کوئک تیز تا کنه اکسس وی لاس سی کولای وو ته لیکي یعنی یو پروګرام په اسانه سره په لاندې طریقه باندې کولاو په دې کې ډوم باندې څه شي نه ډیسک ټاپ دی اول شي شو ډیسک ټاپ خو ډیسک ټاپ نه مخ کې تر اوسه ما د ری شارټ کټ لیکم وینډوز کی پلس ایکس شیری وینډوز کی پلس ایکس دا د ری شارټ کټ شو کسي وینډوز بٹنو نه سی وینډو بٹن خو پیژنې نه کرا او ایکس وو هاي وګورا کیم کولاش نو په دغه کیم کې کی اولنې شیری ډیسک ټاپ دی د ډیسک ټاپ شارټ کټ دی وینډوز کی پلس ڈی یعنی مطلب دا دی سمرا پروګرامونه چې تاسو خلاص کړی وي او تر هغه پر سٹارټ مینیو باندې رائټ کلیک وکي دا غنه پس پر ډیسک ټاپ باندې کلیک وکي چرته بوتم ډیسک ټاپ راته خو دا او هغه پروګرامونه څه شو هغه لاندې مینیمایز شو په دې ځای کې وبراته دا ورته ټاسک بار کې په تکلیف کلیک وکا اوپن وشي یعنی کلاس فولډر هم تاسو خلاص کړی وي او تر هغه وینډوز ڈی بٹن وها تب ډیسک ټاپ ته وځي اولنې کمانډ پکې شو ڈیسکٹاپ او دے شارٹ کٹ شروع سرا دوے مر پسی شری شٹ ڈاؤن اور سائن آؤٹ شٹ ڈاؤن اور سائن آؤٹ او شٹ ڈاؤن اور سائن آؤٹ سکار گئی دری پا داخل کی نور کمانڈو نمو سرا موجود تھی کم کمانڈو ندی وہ کرے چھے رائٹ کلک کما شٹ ڈاؤن اور سائن آؤٹ کلاٹ شمال سب کی دی ری سٹارٹ شٹ ڈاؤن ہائبرنیٹ سلیپ سائن آؤٹ اس دائیا ہوئے وائی جاول سے شہر اولنے پکی اولنے کم کمانڈے پا دیکھی آگے تو وہ لکھی گی شٹ ڈاؤن دوین ری سٹارٹ ڈرین ہائبر نیٹ سلیپ بلشے ہوں سرا سلیپ نپس سائن آؤٹ لاک شیر ہوں سرا لاک دب ہوں سرا اولنے کمانڈ پکت شیری شٹ ڈاؤن سرکار کے شٹ ڈاؤن کلم چې اوسو غواړي خپل کمپیوټر بند کړي نو د شټ ډاون په تر باندې مونږ تاسو کولای شو چې کمپیوټر سږو بند یعنی رائټ ب کلیک کی شټ ډاون او سائن اوټ ته ورار شي جست شټ ډاون باندې ب کلیک وکي بس کمپیوټر اٹومیټیکلی آف بش د شټ ډاون کاردار چې لس پروګرامونه مثال ته خلاص کړی دي او تر هغه رائټ ته کلیک او دې نه شټ ډاون باندې تا کلیک وکړه نو اول چې سمره پروګرامونه تا خلاص کړی وي اول با هغه پروګرامونه بند کی وروسته وستا کمپیوټر بندې تر اچھا کارو شټ ڈاؤن اوس باندې خلک د خپل کمپیوټر د شینه بندې د بٹن نه که خلک کله بٹن باندې کوته کیږي شي بس بند شي پری دي اوس بار بار چې ته یو ځل دو ځل بار بار خپل کمپیوټر د بٹن نه بندې مشکل پکې جوړیږي د کمپیوټر هارډ ډیسک کی مشکل جوړیږي او هغه ته بیک سیکټر ولې کیږي څه شي بیک سیکټر بیک سیکٹر کی راځي په هارډ ډیسک کی راځي ایو قسمه بیماری هوندا د کمپیوټر ته لګي هارډ ډیسک تا
کله چې دا هارد ډیسک ته ولګي دا هارد ډیسک نه جوړي بس دا ختم شو مجبوری شي بل واخل صحیح ده او دا مصری نه جوړي بیٹ سیکٹر چپ کی فاغا سنگ چلو کی لارڈ شپ خانی یا وینڈوز دا 98 ورطا ہوئی اتنے وینڈو اگا وینڈوز ورطا ہو کی سمرا ڈیٹا چپ کی لری کی خالی کی فارمیٹی کی نبی جوڑی گی اوچھا وقت پارا خوبیا باب سکی گی خرابی گی شٹ ڈاؤن چکرم دا سی کمپیوٹر بند ہوئی پتی طریقہ بانے بند ہوئی شی دوئے مر پسج شرے ریسٹارٹ پہ ریسٹارٹ سے کار گئی کمپیوٹر یوزر بند کی بیٹھ چلان شی سوال پیدا کی اذا شٹ ڈاؤن خوب دی خاطر استعمال ہو یا وکس دی کمپیوٹر نے استعمال ہو شٹ ڈاؤن کا بند شی نو ریسٹارٹ تس ضرورت دی چی کمپیوٹر بند کا بیتے چالان کا جزا کہ بعضی وقت کی زمان پا کمپیوٹر بانی لوڈ رائی شی جام شی نو پاگا وقت کی بند کمپیوٹر شٹ ڈاؤن کو ریسٹارٹ کو اولی طول پروگراموں نے بند کی بیا زمان کمپیوٹر بند کی وپس بیٹھا چالان شی کم وقت کی استعمال ہو کلی کمپیوٹر بانی لوڈ زیاد شی آگے وقت کی استعمال او ہائبرنیٹ سکار گئی ہائبرنیٹ او شٹ ڈاؤن سیم دی یعنی کمپیوٹر پر دوان سکی بندی ہی خو فرق ایسا شیری فرق داری چھے ہائبر لکا شٹ ڈاؤن سے کار گئی لس پروگراموں نے مثال تاخرہ سکڑی دی شٹ ڈاؤن مانے تاکلے پوکر اول با لس پروگراموں نے بندی گی روز تبستہ کمپیوٹر بندی گی خو ہائبر ریٹ سے کار گئی ٹول پروگراموں نے پریدی پس یہ بار اخلاص ہوئی کمپیوٹر بندی لس روزی پس گھنٹہ پس نیم ساعت پس راغلی او دا کمپیوٹر دے چالا کمزی کے جستا پروگرامون تا کمپیوٹر ہائبرنیٹ کرے اما غا پروگرامون عمل تو لڑی لکہ دا پروگرام ما خلاص کر دا ورڈ پروگرام کرنا ذرا غلا ما رائٹ میں کلک او ہائبرنیٹ مانے کلک کما کہ لس وزی پس رام شمو دا کمپیوٹر چالا کما زما کمپیوٹر بدی جے کی وہ لڑی دا وہ سیز مزی گرے کرم یو سو واڑی چیز ما کمپیوٹر دے زر بن شی او زر دے چالان شی نکم کمانڈ دے استعمالے گا ہائبرنیٹ خدا به هر وقت نی استعمال او لګ وخت لپاره کې استعمال او استعمال کې چې کرش پکې دل بس به شټ ډاون کوي څه لګا ځکه دا زموږ چې څومره ویډیو غانې پلی کوو کا سافټویر اوپن کوو دا چرته اوپن کیږي دا د کمپیوټر پر ریم کې او دا ریم مرور وس کیږي دکیږي نو شټ ډاون سره هغه ریم خالی کیږي یا ریسټارټ سره خالی کیږي نو کته همیش هایبرنیټ نو ریم کې هغه ډیټا پرته راګا بیا موږ هایبرنیټ همیش هایبرنیټ کمپیوټر سلو کوي کہ بتا سکو ورس کی استعمال ہوش میں جو دگیری بس شٹ ڈاؤن کوئی ہے سارا بیتا ریفریش اور پسیبل چکم نے سلیپ تے من سرا سلیپ نہ مطلب کو دگیر لی کمپیوٹر سے گئی او دے گئی نہیں سے مطلب سر وقت کی استعمال ہی یا اوکس دے یرا کمپیوٹر کی کار کیو دے میں اچانک کار پیدا شو وہ اسے بھی تا دو منٹ پاس پیزے منٹ پاس رازم تو کمپیوٹر دے سلیپ سلیپ چشی کمپیوٹر اصل کی لگی دے لے خود ڈسپلی ہر سب بند ہوئی بس دسی لکه انسان یو اودی یو مړی او چې مړ شغله پاسې اودی چې لګو خاله یو لن پاسې نو دا کمپیوټر د سلیپ هم دځري چې کمپیوټر د کې چارج نه مصرف وي په چې څنګه راغلی دا بدر څنګه دی وره کمپیوټر یو لن روخانه شي لکه انسان څنګه پاسې نو دا کار راچا دی سلیپ هغه وخت کې موږ استعمال وکړو چې یو منټ دوه لوز با لاس نمبر چې کوم دی بل یو سیکنډ لاس ساين اوټ دی ساين اوټ بتا سي روز ته وای کړی چې تاسو یوزر اکاونټ په کنټرول پینل کې وایلو هغه وخت کې دا استعمال کیږي لکه مثال یو موبایل نه دو کسان پکې فیس بک استعمال کوي یو احمد دی بل محمود دی اوس احمد چې کله اکاؤنٹ خلاص کړي د فیس بک اوس محمود غواړي چې فیس بک استعمال کړي سبق وي هغه بل لاګ اوټ کی کنه دغه ساين اوټ وي سبق اب خپل آی ڈی لري بي ابل کس په ساين اوټ کی دا کمپیوټر به ځي دو درې اکاؤنٹونه پکې جوړ شو پدم جوړول شو چې ځکه نه سم خپل اکاؤنٹ خلاصو بل ورو مې ازیا خلاص هي اوس او دوی ستراځي بیا اوس لاک سکی لاک سره کمپیوټر سکی لاک کیږي یعنی ازی غوندی لکار دے بس لا زیست شارٹ کٹ از شیرنگ وینڈوز کی پلس ایل بس ایل سر لاکش مرا رائٹ کلک تو لاک نش ترے خو وینڈوز ایل بٹن پریس کا لاکش بہتر بہتر پلم راغلی نو پاسورڈ بواڑی ہاں پاسورڈ بواڑی پاسورڈ روس ترازی پاسورڈ سنگ اور کول کیا نو دات شیشو منسرا شٹ ڈاؤن اور سائن آؤٹ دا بس یو نیم پا کمپیوٹر کی دا ہائبرنیٹ نیم دا پا کسی شئی نوی دا بند نوی دا بس سنگ اخلاص تاسی دا بیٹری بھی نیم رائٹ پا کلکی پا دی بیٹری دا پاسا سی شئی لکھ لینی پاو آپشن پا دیوانا پا کلکی
چې کله پاور اپشن باندې کلیک کړئ تاسو به وینډوز راشي د سوشي د پاور اپشن دا پاور اپشن دی په دې کې 1 2 3 په دې اولنی درې لایمو چې په هاري اوبار تاسو کلیک وکړو اوکې کلیک چوز وات د پاور بٹن ډز په دې باندې کلیک کړئ او د تر شي دا ټیک ما دا چینج سیټینګ دټ ار کرنټلی ان اویلیبل په دې باندې به کلیک کړئ That tick mark nahi lage das. That save nahi da save changes bani click us rasha right click. Stari. Da nahi das by default company das rasi. Da us ma an kare re. Ta se be ham an kare da an kare. Okay. Be da ye us tin moon stava yo kha. Us tari ki. Ah. Bia again urus ta moon sara se shere. Run. रन शॉर्टकट दे मुंगा सरा विंडोज की प्लस आर यानी विंडोज आर आर रन वे लिखी की असल की मंडीता सो दे लिखी की मंडीता नो दिल ते मंडी ना मतलब दा दे छे प्रोग्राम बत तेजी से रखुला हुआ उसे प्रोग्राम एकदम से शर्त कर दे खोलाशा केना اورن کین مول کې ډایرک وته خلاص یا کوم پروگرام په هر ځای کې چې پروت وي خو د سیم نه دا چې هر کس مونږ په هر راځي او نکل کې اورته پرن کې به اغه نوم لیکي چې هغه پروگرام کمپیوټر پیژن او ځای کې ها څه کومه چې کلم چې یو کمپنی والا یو سافټویر دی جوړ کې غیر دوه نمونه ورکړي نه سرچ کې رن کې خیر رائټ کلیک نارانې نه लिखी वर्ड So, Windows cannot find word. Make sure you type this the name correctly. वो इधर हम आप इधर ना कसई नहीं मिलेगा. उस दा word program तुम बोलता सिर्फ word वाले पेज नहीं computer के word पे पेज नहीं. Computer के पेज नहीं पर when word वाले. समझे? When word वाले. उस दा नुम्स उगोर के दा company वाला वाला और करे हाँ. उस गोर okay. उस गोर अमावा word program देखलास. उसमें होता से कैलकुलेटर संग खपी जो कैलकुलेटर उलिप उस दा कैलकुलेटर ने पीजे कितना से कल कैलकुलेटर खलास हुई दरन लारेना नु सी ए एल सी बनी गई कैलक सी ए एल सी उस गोरो ओके okay? हां कैसे चल रहा है कैलकुलेटर मुकम्मल हुई कम सी ए एल सी यू एल ए टी ओ आर उस दा देखा जस्ट ओके बटन प्रेस को हां मजबूरी सही लगा बिल जिली के बाद ओ एस के ओ मतलब द ऑन द एस मतलब द स्क्रीन और द के मतलब है कीबोर्ड ऑन स्क्रीन कीबोर्ड बस बाज वक्त के जमंग दा कीबोर्ड या दा कीबोर्ड कार यूं इन बटन कार न कय ना के संग लिखल भी मंग को न ओ गरन क्यों लिखो ओ एस ए लिखो और द ओके को उस गोर और था तो छ हर जी की पृथ्वी पर स्टाप बने वो कीबोर्ड रश तेरी पुत्री बारे उसमें मिली कल का बोले शुरू का फॉर एग्जांपल को ना अलतरा आ गया ना सो क्लिक एंटर हाँ टेप बेटा हाँ अब मोस बारे मिली कल का उस शेष मुख सारा द कार शो यानी कहते से वर्ड एमएस पेंट प्रोग्राम क्लास की नोरन की बसली की एमएस एमएस पेंट के क्लास की वर्ड प्रोग्राम क्लास से वर्ड उससे बोली की when word excel program class e musabali ki excel
पावर पॉइंट प्रोग्राम चला से पावर पॉइंट मुसबली की पावर पी ए टी सही शुक्र दाजी बोली की ओके कैलकुलेटर अकेले कुलावे ना कल सब को लिखे होता स्केल को लिखे होता कीबोर्ड ड्रावाली कीबोर्ड नोसोली की मतलब सब खबर है शुरू रेड और पसील पल चेकम दे फोर नंबर चेकम दे सर्च थे विंडोज की प्लस एस आओ बलियो शॉर्टकट दे विंडोज दो शॉर्टकट ले रही विंडोज की प्लस एस विंडोज की प्लस क्यू उस सर्च के हम ये उम्र का डायरेक्ट बच्चे की प्रोग्राम का तखलास है उसने तरह सर्च जारी कर दे अलग एक या राइट क्लिक कर लगे कि सर्च उलिका सर्व प्रकार दे वेन वर्ड प्रोग्राम में प्रकार दे राले ग्रांड ले वो सवाल पैदा की चे रन स्तर में सर्च तस जरूरत है या सर्च तस न रन तस जरूरत है द्वारा उसे रन की व अगर नुम लिखी ची कंप्यूटर पी गई सर्च की आम नुम वर्क वाले शी मुकम्मल नुम तो नहीं इस दयोटे के रहता सर उलिका सर्च के क्लिक गोर होता है जलिक में डब्ल्यू उस गोर होता वर्ड राले फंडे वो डब्ल्यू गाने राले ये जलिक में ई लानू कोरा वो एक एक्सेल क्लास है एंड्रॉइड एक्सप्लोरर क्लास है एडिटर क्लास है वो द फाइडर सर्च दे रहा है और सर्च के दारे ची फोल्डर में पैदा की परन के फोल्डर ने पैदा की रन की आवाज एक प्रोग्राम ना क्लास है द खबर बोले की यानी ऑल ना मतलब टूल एप्स ना मतलब सॉफ्टवेयर में वर्ड एप्स माने क्लिक का के डॉक्यूमेंट वर्ड डॉक्यूमेंट के इंटरनेट के सर्च के नेट के सर्च का बोले छी फिर तरह से सेटिंग वर्ड फोल्डर सर्च का म्यूजिक फोटो हर यूसेज सर्च का बोले छी दर सर्च फाइल सही शुक्र और पसी चेरे फाइल एक्सप्लोरर फाइल उससे कलम राइट क्लिक की फाइल एक्सप्लोरर बाने क्लिक का ऑटोमेटिक बता सर्च को लेवेगी माय कंप्यूटर यानी दिस पीसी पे खुलाउशी चेकुलावी दिस पीसी कुलावी आ लेकिन मिसाल जराजम का ना जराजम पर ये मैं डबल क्लिक कूमा डबल क्लिक मकावा राशा राइट क्लिक का जस्ट फाइल एक्सप्लोरर बाने क्लिक का ना फ्लास बुशी या द शॉर्टकट को थ्रू बांधे शॉर्टकट पर तो सूब हुई दीदी आ प्लस विंडोज की प्लस ई वेरी गुड विंडोज की प्लस ई सही शुगर ना दर्शन सर कर दीजिए पूरी फाइल एक्सप्लोरर सर्च रन शटडाउन और साइन आउट और डेस्कटॉप उस मुंगा उस्ताद इधर असल की सेटिंग सबान शुरू सेटिंग या कंट्रोल पैनल छोड़ता हुई आगाज मुंग सवाल है दर्शन सही देखा प्रदेवाने फुकुश जो देखा मुंगा दर्शन मुंगा सुवेर